Bismillahir Rahmanir Rahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. The दिन په previous lecture کې موږ explain کړو centripetal force او centripetal acceleration. نن موږ صرف explain کوو دا غا vector form. نو کوشش وکړئ چې دا concept ځان ته تاسو clear کړئ. موږ ته already پته ده the topic نوم خو بشي centripetal acceleration and centripetal force in vector form. Already موږ ویلو centripetal acceleration formula the v square divided by r. او کدا زه vector form ته ویسم vector form نو AC vector is equal to v square divided by r into r cap. موږ ته already پته ده this is called unit vector. په کله چې په یو موږ ویلو چې کله زموږ سره cap والا فارم راشي دا موږ ته وی unit vector او دا موږ ته ډایرکشن ښیي. نو ولې r cap؟ دا centripetal acceleration بعد د radius سره موږ explain کوو. څنګه د ډایګرام ته وګورئ. کدا زما سره یو باډي یونیفارم سرکولر موشن کوي. لیټ سپوز په دې پوینټ باندې د دې باډي ماس m دی. د ویلاسټي لینیر ویلاسټي په دې ډایرکشن کې شو. نو کدا سو ګورئ دا د سرکل سنټر دی. نو د سنټر نه سرکمفرنس ته یعنی اوټورډ دا د ریډیوس ډایرکشن دا د r ډایرکشن شو. نو چې ما r دسی واغستو نو په دقیق پوینټ باندې به ته سنټریپیټل فورس او سنټریپیټل اکسلریشن په دقیق لاین باندې اخلي. نو کزم دا زما سره ریډیوس ویکټر اوټورډ شو نو په دغه کیس کې سنټریپیټل فورس او سنټریپیټل اکسلریشن انورډ دي. نو په دې پوینټ باندې چې ته ریډیوس ته په دې پوینټ ایکسپلین کړي نو ریډیوس نو په دغه پوینټ باندې along the radius دا سره سنټریپیټل فورس او سنټریپیټل اکسلریشن. کزه په دې پوینټ ایکسپلین کوم دا ویلاسټي شو نو کدا ریډیوس نو دا سنټریپیټل فورس دا سنټریپیټل اکسلریشن. کته تاسو دې ډایګرام ته کلیر کټو ګورئ نو درې خبرې شوي. سنټریپیټل فورس او سنټریپیټل اکسلریشن به along the radius او towards the center by radius په outward سنټریپیټل فورس او سنټریپیټل اکسلریشن به inward direction wise. د دې ډایګرام مطابق لینیر ویلاسټي ته سنټریپیټل فورس ریډیوس او سنټریپیټل اکسلریشن په 90 ډیګري دي. سنټریپیټل فورس او سنټریپیټل اکسلریشن به همیشه یو بل ته پیرلل په سیم ډایرکشن کې. البته سنټریپیټل فورس او سنټریپیټل اکسلریشن به ډایرکشن وایز د ریډیوس اپوزیټي ریډیوس په اوټورډي او زموږ سره به سنټریپیټل فورس او سنټریپیټل اکسلریشن انورډي سپیشلی ریډیال ویکټر د تاسو په ذهن کې موږ به دې ستاره شو. centripetal acceleration v square divided by r no r cap. دا equation first نو دا equation second دا نو دا د magnitude form دا شوره د یو vector form په cap form. وس کرا تاسو vector form ته اړوي نو ac vector change به سره شي. موږ مخکې په previous lecture کې ویلو لکه a vector چې وو نو a vector is equal to that vector magnitude multiplied by دا direction لپاره unit vector. نو کته وی یونټ ویکټر لکه ا کیپ د ودی خورا ووري نو دې ته ویل کېږي دیټ ویکټر ډیوایډ بای دیټ ویکټر میګنیټیوډ. نو سیم لاجیک از هیر r کیپ نو r ویکټر ډیوایډډ بای r. هو دلته به سره وس ماینس ولګي ولی ما تاسو ته ویلو سنټریپیټل اکسلریشن او ریډیوس ویکټر یو بل ته په اپوزیټ ډایرکشن دي د اوټورډي نو د انورډي دلته به سره ماینس ساين بیا انوال شي په دې کیس کې. مخکې AC is equal to minus v square په خپل ځای r او r لاندې r square دلته سره r ویکټر دای بل فارم شو. په دې دواړو کې فرق AC is equal to v square divided by r cap او چې کله د بل فارم ته وغوښتو نو minus v square divided by r square r ویکټر. موږ ته پته ده چې v is equal to r omega relation between linear velocity and angular velocity v is equal to r omega. نو د دې ون مطابق په فارموله دا شي د v په ځای چې زه ولګوم r اومیګا نو AC is equal to د v په ځای r اومیګا لپاسه په سکوير ډیوایډ بای r دا سکوير چې بده اپلای شي r سکوير په اومیګا چې اپلای شي اومیګا سکوير او لاندې ډیوایډ بای r. یو r د سکوير سره کینسل زما سره د سنټریپیټل اکسلریشن فارمولا رااله r اومیګا سکوير دته د سنټریپیټل اکسلریشن اومیګا فارم ویل کیږي. دا فارمولا تاسو لکشن مخې ته ایکسټند کولای شئ به هلک وګورئ یا ای اندازې په دې کې لګ ایکسپلین کوم دې ستل وګورئ. ها زموږ سره چې د سنټریپیټل اکسلریشن د فارمولا را ل r اومیګا سکوير دا کزه ټایم پیریډ ته اړو
نو r موږ مخکې نه ویلو چې اومیګا برابري 2 پای ډیوایډ بای ټي هول سکویر دې فهم ته بوډ centripetal acceleration is equal to r په 2 چې سکویر ولګي 4 بشي په پای چې ولګي پای سکویر بشي او ډیوایډ بای ټایم پیریډ سکویر بشي نو دا هم د centripetal acceleration فارموله شو تاسو ایون دي سیم لیکلی شي 4 مخکې شو بیا زموږ سره r شو بیا پای سکویر شو او ډیوایډ بای ټي سکویر شو نو دا هم د centripetal acceleration فارمولا in terms of radius and time period هغه ام سی کیوز چې تاسو لکه ټایم پیریډ درکړي radius of circular path درکړی centripetal acceleration د نغواړي تاسو دا فارمولا هم یوز کولای شئ که زه فریکوینسي فارم ته واړو نو ګورئ ورته ښه AC is equal to 4r pi square دا په اصل کې 1 over time period square او 1 over time period square مطلب frequency square ولې reciprocal of time period is called frequency او time period دی بل reciprocal شو دا centripetal acceleration formula in terms of frequency شو نو 4r pi square f square ٹھیک شو دا د centripetal acceleration angular form راغی کدا ته vector form ته اړای نو AC vector هغه خبره r omega square r cape چې دا vector شو دلته و سره r cape بیا AC is equal to کزه دا r cape replace کم r vector divide by r دلته و سره minus راشي دا r به r سره کینسل شي زما سره به د centripetal acceleration بل فارم راشي minus omega square r vector minus omega square r vector دا equation number 6 او دې ته ویل کېږي angular form of centripetal acceleration ولې په دې کې ټول angular parameter شو angular velocity او radius already the radius د angular سره تعلق ساتي دا purely angular form شو مخکې centripetal force ته already پته ده mv square divided by r اوس د vector form ته ځو دغه زړې خبرې به ریوایز کیږي دا تاسو ګورئ تاسو ته ښکارېږي شپږ فارمولې نو دغه شپږ فارمولې به د centripetal force لپاره شي او تاسو له ټولو سره m ولګوئ د هغې وجه دا ده چې کله مو زه یم centripetal force نو صرف هغه centripetal acceleration دی خو ماس ورسره سیوا کیږي نو دغه ټولې فارمولې به په دغې لوجیک باندې ریوایز کیږي centripetal force mv square divided by r magnitude form که vector form ته ځو fc vector نو mv square divided by r دلته ورسره r cape په next کې fc is equal to minus mv square divided by r r cape replace کوي r vector divided by r دلته ورسره دا minus راغی او r vector divided by r ولې centripetal force او radius vector یو بل ته په opposite direction کې دي یو inward دی نو بل به outward دی مخکې minus mv square r r چې ضرب شي r square into r vector دا راغی زموږ سره equation number 8 که زه به کې د v په ځای r omega ولګوم سر په کم یو کې 7 کې پوټ کوي زه دلته د v په ځای r omega ولګوئ v is equal to r omega نو fc is equal to m د v په ځای r omega whole square into r cape divided by r fc is equal to m دا بشي r square دا بشي omega square لاندې r او دلته r cape یو r د square سره کینسل نو centripetal force m r omega square r cape دې ته angular form ځکه وایي چې ماس خو دې او radius ته او angular velocity دې ته centripetal force angular form وایي خو په cape form کې 9 نمبر کته دې cape form ختمې نو fc is equal to minus m r omega square r cape په برابر شي r vector divided by r r د r سره کینسل او دلته کو سره نیگیټیو ساين به ذکر راشي چې دا r ویکټر فارم دی نو مخکې fc is equal to minus m r د r سره کینسل شي نو minus m omega square r vector دا equation number 10 او دې ته purely angular form of centripetal force وي امید دی چې ویډیو به تاسو خوښ شي بار بار ریوایز کړئ ټرای پیو کړئ چې دا ټول angular form تاسو ته معلوم شي والسلام